Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nanzo da lilawnai. Palilawnai ki da Qasim bhai da channel da official channel na ni pali ga mukhatib yama. No da pore da mausam intihai ziyat khushgawar de da pore na. Da lilawnai da mausam chire baran da wajina intihai ziyat khule shwe. دغه د باران د وجې نه موسم انتهای زیات خوشګوار دی. دغه د غرونو فضا تاسو ګورئ کومه هوا چلیږي نو انتهای زیاته خوشګواره او هر سړی انجوای کولی شي. بلته دې دغه یو شعر به زه د ټولو مینهوالو ته ډالی کړم، ټولو کتونکو ته ډالی کړم چې چاچی بدې شم نو بدې مې شي، د چاچی بدې شم نو بدې مې شي، چاچی خپل کړی یم خپل کړی مې دی، او په ما بل ها غمونه ما باندې وو، په ما بل ها غمونه ما باندې وو، دغه غمونه وو کم کړي. دا وخت تاسو کتی شئ د جنت نظیر، د جنت یوه ټوکړه هم دې ته ویلی شي، ځکه چې تاسو ګورئ دا نختر، هغه فضا، هغه شوګۍ چې کوم انسان غواړي چې ما حاصله کړي، دغه خوشحالي، دغه خوشحالي، دغه فضا سړي له ورکوي. دا ګورئ تاسو دلته زموږ سره کوم چې موږ ورته خوړ وایو، خوړ په دې موسم کې نشي ویلی، ځکه چې دا هغه خوړ دی چې دا د یو سیند سمندر نظاره شوګۍ، نو ځکه ورته موږ په دې مقام باندې خوړ هم نشي ویلی، ځکه چې انتهای زیات دی. بل دا چې دا د جنت یوه ټوکړه موږ ویلی شو، ځکه چې انتهای زیات د دې هغه فضا، د دې هغه نظاره، هر کس، هر سړی د دې نه لطف اچولی شي، مزه اخیستی شي. که څوک غواړي چې یاره زما په ژوند کې خفګان دی، نو د دغه د غرونو طرف ته سمه وکړي، د هغې د لاسه دی ډېر څه انجوای کولی شي. نو بل زموږ د اسمان که وګوري بدل، هغه وریځ چې موږ ورته وایو هغه راغلی ده، دا تاسو کتی شي د هغه ښکلا، هغه زموږ د ښکلا چې ده هغه یو فاصل کړی ده. دا وخت د لیلونۍ که ورال خبره وکړو، د شنګلې هغه ځای چې هغه د ښایست ښکلي نظاره جوړوي، د دې ځای د حوالې سره د عباسین یوسفزی هغه یو شعر راته یادیږي چې څوک چې یو ځل د ملکنډ د سینې پیوروي، څوک چې یو ځل د ملکنډ د سینې پیوروي، بیمار د حسن چې بیا بېله خواته نه رډېږي. نو که دغه شعر د دې ځای په حوالې سره زمونږ اپلای کړو، نو انتهای زیاته ډېره زیاته ښه به وي، ځکه چې د دې ځای هغه ښکلا، د دې ځای هغه مثال چې دی هغه په لاکو کې یو دی، ځکه چې په دې ځای کې د دې ځای نه علاوه نور هم داسې ښکلي نظارې شته چې هغه د جنت نظیرو یو ټوکړه جوړوي.